سلامونه جوړ په خیر. لکه څنګه چې موږ د سهیلي پښتونخوا د اتلانو د غازیانو لړۍ پیل کړې ده، چې په علي خان باندې موږ دغه وکړ، پر ارسلا خان باندې موږ وکړ. او ارسلان خان نن زموږ موضوع څه ده؟ ساوړ مسخیل. نن زموږ موضوع چې ده د سهیلي پښتونخوا اتل غازي ساوړ مسخیل باندې خبره کوو. ساوړ مسخیل په اصل کې د مسخیل دی، او په تر دې له مخه چې موږ د ژوند وڅېړو، راځئ یو وار پر فولکلور باندې خبره کوو. په فولکلور کې دته فولکلور ډېر د هر قوم فولکلور چې وي، میتالوجي چې وي، هغه ډېره شتمنه وي. د پښتنو غم چې یوه غاړه یوه ټپه چې ده، هغه ټول تاریخ ژوندی کوي. نو تاسو راځئ موږ دا یو وار وګورو چې په فولکلور کې په کاکړۍ غاړه کې ساوړ مسخیل څنګه. نه د غرسو کې بې تاسه، نه د خپل کښېوزه ساوڼه. ارسلان خان یوه ټپه وایه، د سونې په اوبو ژړ، داسې کارتوس ولې ساوړ. بازار بند دروازې پورې چې ساوړ مسخیل شو جی. کران کوي ساوړ کښې باسي، کور د بل له ایلې باسي. پاین څوک و ارسلان خان؟ د ساوړ مسخیل زوی ولو. نو کاکړۍ غاړه وایي د پاین د غذا باړسي اوس کارتوس، اوس په خوله کارتوسان باسي. سرکاره پانسۍ پرېږده، پاینده کې واره پرېږده. مازدیګر په وینو ژړ دی، که ساوړ مسخیل مړ دی. پر نر خوب پر سپوږمۍ جار دی، نن ساوړ مسخیل ګار دی. د ساوړ د پلار نوم دولت خان و. دا ټول ریکارډ سي قسم چې موږ پس کتلی دی، امیر کریم راسي کوم ریکارډ یا بیان کړی دی یا راټول کړی دی، هغه د کوم ټیم چې د ساوړ مسخیل د ده زوی پایند او د ده ورور پالې نیولی دی. دا بیانونه یا له ده سره چې کوم ملګري نیولي دي، دغو بیانو مطابق د ده ریکارډ صحیح خوندي دی او پر هغه بنیاد باندې خلک څېړنه کوي. دی مسخیل دی، په مسخیل کې بیا بیلخیل دی، په بیلخیل کې بیا مختلف دغه کوم سب برانچز دي یا دغه چې دي پر هغه باندې یې دغه کړی دی. پلار یې مراڼۍ یا شیراني ته راغلی دی او دوی دلته په شیراني کې زیږېدلی دی. افغانستان قرهباغ ته هم تللی دی چې هلته بیا له ده سره واقعه هم سوې ده، او بیا دی زما خیال په ګولۍ لګېدلی دی، او ځکه په هغه بنیاد باندې دی په ګوډ ساوڼ باندې هم مشهور دی. دغه قرهباغ چې دی دا په غزني کې یو ځای دی. نو هلته بیا د څو کاله تر کړي دي ارسلو؟ 10 کاله. ارسلا وایي چې 10 کاله تر کړي. پر د انګریزانو پر کنوایي باندې، د انګریزانو پر تجارت باندې، د دوی پر کیمپو باندې، پر سیکورټي باندې ډېرې زیاتې حملې کړي دي. په کنګرې کې حمله کړې ده، په ډېر غازي خان کې د ورکزیو چک پوسټ دی پر هغه باندې حمله کړې ده، او په مسخیل په جیل پر تاڼه باندې حمله کړې ده، په مسخیل کې حملې کړې دي. له خپلو خلکو سره ډېر چپ سوی دی، بیا مسخیل یې له کړی دی یا فراره سوی دی، موږ فراره ورته یایو. او د ده پر سر انګریز سرکار چې و هغه انعام ږدلی و. دا انعام چې و چې 2000 روپۍ و، خاص کر د ده پر سر باندې او د ده د ملګرو پر سر باندې دغه چې و دا ږدلی و دا انعام. هغه ټیم 2000 روپۍ چې وي هغه د اوس بلا پیسې جوړېږي. بیا یې اشتهارونه ورکړي دي په ورځپاڼو کې، په اخبارو کې چې وروره دا سړی کار چاره پیدا کوي، موږ انعام ورکوو. نو دا دونې خطر او دومره ټینشن یې دغه ته جوړ کړی و انګریز سرکار ته. دغه اشتهارونه چې و دا په پارسي هم و، دا په اردو هم و، مختلف شیان یې په دې هکله شیر کړي دي چې ساوړ مسخیل په هر صورت موږ نیسو، او که چا موږ ته راکوي دغه انعام به ورکوو. مسخیل بازار کې هم برید کړی دی چې د ده زوی ورور سره و، انګریزانو ته یې ډېر زیات تاوانونه رسولي دي. د ده ورور پالې، د ده زوی پایندی لکه په کاکړۍ غاړه کې هم ذکر سوی دی. دغه عبدالعزیز ته میجسټریټ ته چې کوم بیان ورکوي، د هغه بیان مطابق دا ټول شیان چې دي، دا بیانونه چې دي، دا تقریبا یو رنګه دي، هېڅ توپیر او تفاوت نسته کې. نو دغه دې ځای معلومېږي چې دا یو رښتونی کرکټر او د انګریز خلاف اتل مبارز دی.
پورټ سنډیمن دا کوم چې ژوب ورته یایي پر دې هم حمله کړې ده او دغه چې دی یو سړی چې دی کرپال سینګ چې دی دغه حمله کړې چې دغه سروې کوله او د سروې په دوران کې د پر دغه حمله کړې. بل ګینګرام یو داسې غالبا دا نوم دی چې دا پر دغه باندې حمله کړې ده مړه کړې. ملازمین اور د ملازمین کوم پر دې باندې دغه کړی دی د مسخیل په غرو کې اوسېدلی دی د سردارانو په غرو کې اوسېدا د ایسوټ د مسخیل یوه مسخیل کې دننه سب برانچ دی د دې په غرو کې اوسېدلی دی. مسخیل بیا ډېر غیز خان تونسه شریف او دغو ته د دروغو له لارې بیا ډېر نږدې دی هلته ډېر اسماعیل خان هم ور نږدې دی نو ډېر اسماعیل خان کې هلته د ورکزیو چیک پوسټ دی پر هغه یې هم حمله کړې ده نو دې ځای تاسو اندازه لګواسو چې دا څومره لوی مبارز و او څومره لوی تکلیفونه یې وړل چې تر ځایه تلي او بیا راتلي اټیک بې کوه. له ده سره سپین مراڼی او یو بل کودیزی نوم او بل داسې څو نور نومونه دي هغه به بیا ارسلان تاسو درته ارسلا در وښوي تاسو ته چې هغه څوک ورسره. بیا پر افغانستان کې افغانستان ته دی لاړ سي په افغانستان کې پر ده باندې ژوند ډېر زیات سخت سي ډېرې پریشانۍ اوسي ډېرې ستړګي اوسي بیا له هغه څخه دی مجبوره سي چې دی راسي کلي ته کور د پر کرنل بیروس داسې یو نوم وي چې پر هغه باندې هم دا اټیک کړی وي نو چې د افغانستانه دوی ستړي سي کور ته راسي بیا د کلي قبایلي خلک قبایلي شملور یا هغه خلک چې دغه وخت د انګریز سره میلاو دوی پر چل باندې په ساو کې او و انګریز دغه ته ورکړي دغه واقع چې ده او انګریزان ته په لاس ورکړي دا واقع چې ده په 1914 کې ترسره کېږي. بیا په دوې ورځې بعد د دوی مجسټریټ عبدالعزیز یو مجسټریټ دی چې هغه ټیم غالبا تحصیلدار وي هغه ته پیښیږي او هغه ته چې پیښیږي نو دا بیانونه قلمبند کوي دوې ورځې بعد د دوی پیښیانې کېږي لکه پاین دی او د سره پالې دی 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 سپین مسخیل دی. یار محمد کودیزی ورسره و چې هغه پر ملکۍ باندې هلته خوابدی سوی و او بیا تللی و دغه ته افغانستان ته د خپل فراره سوی و داسې هغه هم بیا له ده سره شناخت جوړ سوی و دغه و چې دی پر تقریبا په مۍ کې په 1914 کې په بوري کې د بوري ته هغه وخت پټان وایي او په پټان کې ده ته پاڼسۍ ورکړې ده او د ده دپاره یې زولنې راوړي دي چې هغه ته یې نه و هغه کومې زولنې چې پرتې وې هغه ته ساوڼي زولنې ویلې دغه زموږ اتل وي. نور به تاسو سره ارسلا خان په دې حواله ډېر معلومات شیر کوي راځئ د ارسلا خان سره خبره وکړو. جی ارسلان خانه ته نن زموږ د ساوړ مسخیل په هکله باندې څه وایې لږ داسې رونات څه ځه جی ساوړ مسخیل چې دی هغه چې کله مسخیل کې تقریبا پیدا شو د ده پلار نه ولو له خپلوان سره نه وشه بیا د ده پلار لاړو تقریبا شیراني و د خدایانو ته د بډاډیانو علاقو کې اوسېده چې هلته اوسېدلو به دی د هلته پیدا شو بیا په وخت تېرېدی دی له انګریزانو سره جنګېده بس کله چې یو وخت راغلو تقریبا یو جنرال بیرسي که څوک ولو دا چې یو نوم یادېدلو هغه د دوی کلي ته راغلی ولو دوی له هغه سره ټکر خوړلی ولو او د ده زوی پاین په لاس کې لګېدلی ولو او بل یو وخت دا چې ولو د یو خپل کلیوال سره اړ شوی ولو او هغه لاس ډېر زیات ورخوښ کړی ولو په دغه وجه سره ده ته ګوډ شاوړه مول کېدلو او کله چې انګریزان څه ولو د لپاره نو کې پاټسۍ تیاره کړله ولې چې دوی پوهېدل چې دوی په هغه زړه پاټسۍ کې نه دی که موږ هغه ته وتاړئ هغه ته د ده دپاره تښتېدل ډېر اسانه دي او بله بیا دا چې کیسه شوې وله چې ساوړ مسخیل چې کله پاټسۍ کاوه دا کم اوشونې چې جوړول سرو شان جوړېدلو هغه د پر سر ولو د څه وفلې هغه پرې کړلو او بیا انګریزانو ته ویلي ول چې زما برتونه به هم راکښنې کوئ او ولې چې زه دا نه شم برداشتولی چې زما غټ برتونه او زه د دښمنه داسې مړ شم